يو قاضي شبع عدل او حكمت سر مشوره وفاتصم هو كسانو شد دسر يا محبت درلودي او دي خشو د ګلانو ډيري ګډيه ورولې ژلې چې دده د جنازې سره کښېښو ولسوي د دغه قاضي زوی هغه شیخ ته چې قاضي ته د جنازې لمونځ ورکاوه وویل اے اکا دغه ګلانو ته وګوره چې زما د پلار اشنایانو رالېږلي دي شیخ وویل ستا پلار د خپل ژوند ورځې د دغو تخمونو په پاشلو کې تیرې کړې دي کم چې نن یې دغه ګلان راشنه کړه نو وروره او خورې ته هم اختیار لرې چې په خپل ژوند کې د ګلانو تخمونه کرې او که زوزان کرې نتیجه به یې ته پخپله ووینې.